مینا حسن باندې نه دا که بلال پتا مئن شو نو ستا حسن ستا دلیل لی پا بلال چه تا مئن شو دے کلو یا فلسفه دا زما سوال دی مینا سدا یو وڑشان مجموعه دا زیم فکر دی انوان دی پا کلو یا فلسفه دا یا خو ځان پو حول غوارم یا خو ستا اصلاح کول لی ستا دا ذهن حاتیلا دا گندر سیش لول لی زما سوال دی مینا سدا بس جانان دے ورمان دے کد زلف لان دے خوب دے د بڑو پتیرو سکو زان لزړونو غسوللی کد سرو شوند لمبو کی زان پزور وسوللی کد سترګو کوی کاپ کی روکی دللی روکی دللی او کنه د جانان غی کرمانون رجی دللی نجی دا خو مین نه دا دا خو جون سره تړلی س کیسی دی ما ملی دی ک منصور می سر پدار شی زب بیا عمر اختیا وایم مینا سترگو کے نظر دے مینا زان لے او سر دے مینا او گو ریا قب دے مینا او گو ریو سب دے دل تا مینا تلک پام کا چی دا مینا جدا کی گی دے وی مینا دا سترگو بینا سترگی نا بینا شی تش دا مینا پلے باسم نا بینا سترگی بینا شی مینا جون مینا مذهب دے مینا اقل نا مکتب دے مینا لو یا فلسفہ دا دا د زړونو حادثه ده که په دې زه کافر کیږم په خپل کفر به خوشحال یم زما یار زما ایمان دی زما یار زما سجده ده د جانان سترګې چې نه وینه کعبه نه مدینه ده مینه حسن باندې نه ده که بلال په تا مئن شو نو ستا حسن ستا دلیل دی په بلال چې ته مئن شوې دې کې لویه فلسفه ده.